الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه الكريم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. محترم جناب لطف الرحمن صاحب امیر جماعت اسلامی سلارزی، محترم جناب سمیع الحق صاحب محترم مدرسہ حاضہ، محترم جناب جاوید صاحب دادی مدرسی استاذ، محترم جناب مفتی جمیل صاحب احمد دی مدرسی استاذ، محترم جناب ضیاء اللہ صاحب، محترم جناب گلروز خان صاحب امیر جماعت اسلامی بامپوخا، دیگر علماء کرام او زمون سپین روبو مشرانو او خوگو ملگرو او کشرانو خوگو میندو خویندو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا اللہ تعالیٰ ڈیر زیات بے انتہا شکریہ ادا کوں چ اللہ تعالیٰ د دین سن سکار لکا اللہ تعالیٰ زمون اغستی او پدی دے کہ اللہ تعالیٰ د جنکو د مدرسی دا غیر پر ہم اللہ تعالیٰ پروگرام کری، اللہ تعالیٰ د دی ملگر زلون آغی طرف تمائل کری، دا غیر پر سائی، دا غیر پر کوشش، دا غیر پر حل زلی، دا غیر پر منڈ تر لے آغا دی ملگر و حلی دا مدرسی استازان ہم او دا شانت ورسرا نور ملگری چاہا دا غیر مالی سپورٹ ورکڑی دا ٹول و دیر زیادہ شکریہ دا کو چ اللہ تعالیٰ د دین کار مخڑا نبان رسائی کمکار کا آغی سن سے افتتاح یا داشان سن سکار کا اللہ تعالیٰ زمونگ دلاس ناغستے کوشش ترسل زمونگ امدائی چاہ کار مخڑان دے باندے اللہ تعالیٰ دا قیامت پوری جاری ہو ساتی او داغی خپل آغا عجر او خپل آغا بدلہ اللہ تعالیٰ مونگ لوم راکی او داغ ملگری چھ سم راغی مخڑان دے بانے پائی کوشش کی چھ اللہ تعالیٰ آغی تو مخپل آغا بدلہ او خپل آغا عجر او ثواب ورتا اللہ تعالیٰ ورکی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی چکمزے کی دم مومنان و سڑو ذکر کرے دے نالتا وسرا دم مومنان و زنانہ و بارکم اللہ تعالیٰ ذکر کرے دے کہ اللہ تعالیٰ فرمائی دا من عامل صالحا من ذکرنا انتا کہ یو سڑے دے او کخزا او چھ سوکم نیک عمل کینو یقیناً چھ اللہ تعالیٰ غیل خل بدلہ اور کئی کمایت چھ ماستا سو مخت تلاوت کو پاگی کہ اللہ تعالیٰ دا مسلمانان و سڑو دا خزو دا دوارو صفات اللہ تعالیٰ بیان کری دی چھ مسلمانان سڑی دے او کخزے، مومنان سڑی دے او کخزے، او عاجزی کہ ان کی سڑی دے او کخزے، رشتیا و ان کی سڑی دے او کخزے، صبر کہ ان کی سڑی دے او کخزے، او داشان دالان یریدن کی ناری ندی او کزنانا، صدقہ ور کہ ان کی ناری ندی او کزنانا، روجن ان کی ناری ندی او کزنانا، او داشان دخپل و شرمگاہن و حفاظت کہ ان کی ناری ندی او کزنانا، او دا اللہ تعالیٰ دیر زیاد ذکر کن کی ناری نئے او کزنانا، اللہ تعالیٰ دے طول دا پارا دیر لوے اجر او مغفرت تیار کرے دے. نو اللہ تعالیٰ دا ناری نو سر یو زید زنانا او بارا کیوں ذکر کرے دے، دا ناری نو دا تعلیم او دا تعلم دا پارا پروگرام آخو یقیناً چپ دے کلی کی اغا دا مخکن موجود مختلف مدرسے دا غیر پارا کار کئی، خود زنانا او دا پارا دا سی مستقل مدرسہ نوا. دا اللہ تعالیٰ ډیر زیات شکریہ دا کو چا غکار اللہ تعالیٰ د دې ملګرو نواغس او دل د کیا عید و مدرسې د پارا باقاعده د هغې افتتاح وکړه او دا نن نو ان شاء الله بلکې د سوانا ان شاء الله په هغې کې کا کلاسونه بستاټي زنانه به دراصل هلته کې د سبق ته پر راځي او استادان نارینه هم او زنانه هم د هغې لپاره موجود وي او هغې ته به سبقونه ورښیي. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دا چدا اللہ خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چدا علم طلب اغا پوا ہر یو مسلمان بانے فرض دی، طلب العلم فریضتن علی کل مسلم، پا ہر یو مسلمان باندے دا علم طلب اغا فرض دی و لازم دی اور باندے.
لکشان سوچ دیتا کول پکاری چی دا علم نا بغیر یقینان چی دا اسلام لار احما اوتار پی جندنی نشو چی اوکست اسلام لار پی جنی نانو پا غیبانی با بیا او چلی گی سنگا لکا چی کل یو علم حاصلی حال دا کنان چی دا غیب مطابق تک کولی شی چی علم نی حاصل دا غیب مطابق تک اگر ممکن نده دا دیو جنا لکا دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ اگر پخپل دی باندی روب یو باب قائم کرده دی اغوی العلم قبل القول والعمل دا وینانا او دا عمل نمخ کی علم لازمی دی چی پا یو خبر بانی تر پویی گی نانو تب سنگ دا خبر کئی چی دا اللہ خبر دا و دا رسول خبر دا دا اللہ و دا رسول خبر مخی بزدہ کون واری یو کار بانی تر پویی گی نا چی دا کار در اصل اللہ تعالی دی بارا کی حکم کرده دی او کنا اللہ تعالی پا دی بان رازی کی گی و پا خفا کی گی دا اللہ رسول یو کنن دی بارا کی سفر مائی تا تر آخی بارا کی علم نہیں سنگ بتا چی کم دن دا اللہ تعالی در ازار پر یو کار گی حیثیت مسلمان ولی زمان سارا پا دا لازمی ندا چی مونگ دی خام خواہ دا اللہ و دا رسول پلار بانو چلی گو دا اللہ تعالی دا احکام مطابق دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ بانی جوان تیر کو نیچ کل مونگ علم نہیں حاصل کرے او کل مونگ دا رسل پویا نہیں حاصل کرے کل مونگ دا قرآن و دا حدیث دا غی تعلیم و تعلم تا مونگ ناس نیو نو سنگ مونگ دا اللہ تعالی دا احکام مطابق او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ بانی جوان تیر کو لازم خبری چی خام خام دا اللہ تعالی دا رسول مطابق جوان تیر اول دا پا ہر یو مسلمان بانی فرض دی بیا دا علم فضیلت او دا علم چکم دے غروالی اخو دیر جاس سیوا خدا غی بارا کی صرف یو حدیث تا سما خی تک دم چی ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی دا اللہ خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چی گورے تاسو ان اللہ و ملائکتہ و اہل السماوات والارض حتی النملۃ فی جحرها و حتی الحوت لیصلون علی معلم الناس الخیر ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دا چی دا اللہ خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چی اللہ تعالیٰ پخبلا سوچ کہے اللہ تعالیٰ پخبلا او دا اللہ تعالیٰ ملائک ہم چی لکا سمرہ برگزیدہ بندگانی دا اللہ اغیب آگا دا اللہ تعالیٰ ملائک او دا شان پا اسمانونو کی چی کم سدی دا طول مخلوق او پزمک بانے چی کم مخلوق دے کہ واضح انسانان نا کم مخلوقات تی دا اللہ تعالیٰ اگا طول تردے چی او میگے پسولکے او دا شانتی پوبو کی مئی اگا دا ہا جارہ پارا دو آگان غواری کم سوچ خلق تا دا خیر تعلیم ورکی دا خیر تعلیم ورکی خیر زدکی او خیر نور خلق تا ورخی دا کسان دا پارا ملائک ورلہم دو آگان غواری او میگیان اگا پسولکے او میان پا میو پا اوبو کی دا غیر پارا دو آگان غواری بیادا سگوری چی دا نارینا مقام یقیناً چی آخو دیر زیاد اچت تی دا آغی مقام خو پخپل دے باندے خدا دا نانا دا آغی لکا سمر دیر زیاد اچت مقام دے و انسان او اسلام آغی لسمر مرتبہ و سمر مقام ورکڑ دے دا اللہ خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی آغا تا صادق امین ویلے کے دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چی کلا لنبنے وحی رالا دا غورست تاسو پا علم کی جو دا طولنا اول پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی ایمان اغا زنانا راولے دے دا طولنا اول ایمان اغا زنانا راولے دے خدیت الکبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا دا غار حیران واپس راغے او پا غیر ٹیم کی لگا را پیدوسم او دائی ہوئی چی ما باندی کم بد راوا چوا او بیا لکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوس کی چی وجہ سے شوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلا خبر آگا تا کئی چی لکا آگی تا کئی چی ام دا شان یو ملائکر آگلی یو کس راگلی ما تے داوی داویلی او بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا حوصلہ ور کئی چی اللہ تعالی بچر تا امتازہ کئینا انکا لتصل الرحیمہ و تحمل الکل دا ہاں اگد حدیث تے چی لکا تا سل رحمی کے او تا دا بے کسو دا بے وسو پکار باند رازی دا کنڈو رنڈو دا آگی پا سر والے تلاس راک آگے دا اعتمانانو دا آگی تا خیال ساتے چرت با ملا تلا تا زائے کینا نو خدیت الکبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے دا طول ناول پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے ایمان آگے راوڑے دے بیا سوچ کہہ رہے تھا چھ دا اسلام پلار کی دا طول ناول قربانی آگا سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورکڑے دا بیا لکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلا لکا خدیت الکبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا آگے پا وقت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم نکانا دا کرے کچھ کلا غوفات شوی دا انداغین رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکا سرون نکاہون کری دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکاہون دا آغی دا نور و مقاصد سرا
یو مقصد اصل کې هغه دا مو چې زنانه او ته هغه تعلیم ورکړي او دا زنانه یا نورو زنانه او ته تعلیم ورکړی شي لکه چې ډیر کله داسې چې زنانه د نارینه نه د یوې خبرې باره کې تپوس نشي کولی او د زنانه نه کولی شي بیا تاسو په ظلم کېږه چې لکه د ټول نه زیات احادیث چې هغه د ابو هریره رضی الله تعالی عنہ نه نقل دي خود ویم نمبر زیاد احادیث عائشہ صدیقہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نقل شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور جوان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې د نه دغه اکټیویټیز د رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه څومره زیات تعلیمات هغه زنانه سره متعلق په خپل دانی هغه عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا هغه نورو خلکو ته منتقل کړی دی بیا تاسو ګورئ چې لکه د اسلام دغه رڼا هغه مخ وړاندې باندې لکه څنګه چې نارینه و خوره کړې ده زنانه هم یقینا چې لکه پایه کې ډېر زیات اوچت مقام لکه الله تعالی دیره ورکړی دی زنانه چې کله د هغې تربیت وشي او دا شانتې زنانه چې په سمه لار باندې ور روان شي هغه د روغ د یو خاندان د هغې تربیت هغه کوي د خپلو بچو تربیت دا شان د خپل نارینه که زه دا وایم چې زنانه په کور کې مسلمان یې هغه در اصل نارینه ته وایي چې لکه ته به چېرته هم چې کوم دی کور ته ټي وي نه راوړې هغه نشي راوړې بیا چې ورته وایي چې کور ته به دا موبایل ما پسې نه راوړې تاسو ګورئ هغه بیا نشي کولی هغه شان ته دغه شان در اصل د خپلو بچو تربیت چې هغه مانځه ته راپاسي سبق ته یې ورلېږي دا شانتې نور د نیکۍ په کار پسې ورلېږي چې د زنانه په خپله تربیت وشي د ماشومانو هم په صحیح انداز کې تربیت هغه کولی شي خو چې کله یو زنانه په خپله بېلارې په غلطه طرف باندې ور روانې د هغې بچي تاسو ګورئ چې به خامخا په غلط طرف باندې ور روانې اقبال رحمت الله علیه د هغه د رسل لکه تاسو ګورئ چې څومره انتهایي اوچت مقام دی هغه او دا شانتې هغه ته د اسلام مفکر ویل کېږي مفکر اسلام او دا شانتې شاعر مشرق هغه ته ویل کېږي او شاعر اسلام ورته ویل کېږي دا هغه په تربیت کې لکه څنګه چې خلک د هغه استاد یادېږي یقیناً چې د هغه هم یو ډېر زیات اوچت مقام خو د هغه ته په تربیت کې یو ډېر لوی مقام د هغه د مور مو د هغه د مور لکه ډېر زیات انتهایي اوچت مقام دغه یې کې او دا شان تاسو په خپل دانی په تاریخ پای نظر ور واچوي څومره چې هم په تاریخ کې اوچت خلک تیر شوی دی په دې کې لکه دا کم کسان چې په تاریخ کې لکه اوچت کسان تیر شوی دی دا هغې کسانو په تربیت کې دا هغې د مور لکه ډېر زیات انتهایي اوچت کردار هغه پاتې شوی په کار در اصل دا شان دی چې لکه څنګه چې مونږ نارینه ول تعلیم ورکو همدا شان زنانه هغې ته هم تعلیم ورکو او دا هم د دې مدرسې سره زمونږ استاد تعاون به مخامخا دی چې لکه څنګه مونږ د دې سره خپل مالي تعاون ورسره کوو دا شان جانی تعاون مخامخا دې سره پکاري چې خپل ماشومان او ماشومانې جنکۍ هغه هم مونږ دلته کې راولېږو خپلې زنانه چې د هغې لپاره به هم انشاءالله دلته کې د تربیت پروګرام او دا شان درس قرآن او درس حدیث په کولی کېږي چې هغه هم مونږ دلته کې راولېږو دا به زمونږ استاستو لپاره په دنیا کې هم د سکون او د اطمینان او د آرام یو ذریعې کله چې زنانه هغه در اصل دیندارې تاسو ګورئ چې پایې کور کې یو سکون یو اطمینان یې خو چې کله زنانه هغه بېلارې پایې کور کې چېرته هم سکون او اطمینان نه حاصلېږي اکثر سړی لکه کور ته راشي د سکون لپاره او چې دلته راشي په کور کې جنګ او جګړې او بیا په سکون په ځای باندې لالا بې اطمینانۍ سه واشي نو چې کله در اصل لکه دا په سم طرف باندې ور روانې نو انشاءالله چې کور به در اصل د جنت یو ماحول پیش کوي او دا شانت آخرت به هم زمونږ استاد خوښته وي د خپل ګران مشر او استاد دا مولانا مسیح ګل صاحب دا هی انتهایي شکریا دا کو چل تر اغلی ساسو دا هی پمینس کې ډیر آیل کېدل نه غواړم او الله تعالی دې دا هی په عمر کې او دا شان دا هی په صلاحیتونو کې نورم برکت ورواچي الله تعالی دې مونږ تاسو ته په دې خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب